الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن سلمان ابن فارسي رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان، فقال: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة خير من ألف شهر، جعل الله صيامه فريضة وقيام ليلة تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر يزاد فيه رزق المؤمن، من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه، وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قلنا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما نفطر به صائما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مزقة لبن أو تمرة أو شربة من ماء، ومن أشبع صائما سقاه الله من حوضي شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة، وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار، أو كما قال على النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سماع ابو عزت مندو، سامعین و ناظرین، دی حدیث راوی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ دے دیوچ نبی علیہ الصلوۃ والسلام منتا د شعبان پا اخیرنی ورځ باندې چې سبالا رمضان شروع کیږي نو منگ تے خطبہ ولوستا، خو پا دے خطبہ کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیر سو خودل، مختصر مختصر الفاظو کی دیر سو او خودل چی داغی تعلق دا غن رمضان شریف دمیاش کی سر دے. اوے فرمائے: یا ایوہ الناس، اے خلقو، قد ازول لکم، پتا سو باندے، پا تحقیق سر پتا سو باندے سور اکڑ لے شو سشے شهر عظیم مبارکون، یومیاش چی عزتمند دا و برکتناک میاش دا، دا پا تاسو باندی سور اکڑ لے، یعنی تاسو باندی دا اللہ تعالی برکتونا او عظمتونا او رحمتونا دا را سور اور اخوارو شو. دینا دا اندازہ پکار دا چی پا دی میاش کے اللہ رب العزت سمر برکاتی خیلی، دا سمر دا عظمت میاش دا، دا سمر دا برکتون میاش دا چی اللہ رب العزت ہو پا دی خپل بندہ باندی پا دی میاش دی. دی وجن نبی علیہ السلام فرمائے: قد ازول لکم شہر عظیم مبارک، پا
پتاسو باندی یومیاش سوره شولا تاسو باندی راخوار شولا او اغا سشه دی اغا با برکت و عظمت والا میاش شهر فیه لیلتون چی پا دی میاش کی یوش پا دا چا دیر غورش پا دا من الف شهر چی دا دا زرو میاش تو نغور دا او دی کی نبی علیہ الصلات والسلام لیلۃ القدر ته اشاره وکړه ځکه چې قران مجید کې انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر دا د زرو میاشتو نه غوره شپه ده جعل الله صیامه ګرځولې ده الله تعالی صیامه روزه ده دی فریضتن فرض کړې شوی د دې میاشتې روزه چې ده دا الله رب العزت دا فرض کړې ده په مونږ باندې وقیام لیلتن تطوعا او قیام د شپې ولاړه الله ته تهجد او نوافل او عبادت تطوعاً دا د خپل خوخی دی د خپل خوخی نه مراد دای نفلی وګرځول روزه فرض وګرځول خود شپې عبادت نفلی وګرځول د کی د دې بندتا اختیار ورکړلو چې دا د خپل خوخی دی چې د لک ډیر کی څومره کوي نه کوي خو بیا دا و فرمایل من تقرب فيه بخصله من الخير هغه څوک چې نزدېکته حاصل کړو په دې میاشت کې د نیکونه کانا نوی بدا کس کمن پشانت د هغه چا ادا فریضتن چې هغه ادا کوي یو فرض فی ما سواه په هغه میاشت کې چې علاوه د دې رمضان نه د دې جملې مقصد دا دی چې یو سړی په دې میاشت کې نوافل وکي نو دا نوافل به درجه د فرض لري چې په نورو میاشتو کې سړی فرض کوي نو په دې میاشت کې نفل د فرض برابر ومن ادا فریضتن او څوک چې ادا کی یو فرض فیه پدی میاش کی نکان ای بدا کس کمن پشانت دهغ چا ادا سبعین فریضتن چی دے اویا فرض ادا کی مطلب داشو چی چا نفل من زکرو پدی میاش کی نفل عبادت یو کو دا بدا فرض و مرتبه لری او کچا یو فرض پدی کی ادا کرو نو دا با پنور و میاشتو کی دا اویا و فرض و برابر لکه سړی چې په نورو میاشتو کې اویا فرض وکي او په دې رمضان کې یو فرض وکي نو دا به یو برابري په نورو میاشتو کې چې دې نفل فرض وکي او په دې میاشت کې د رمضان په میاشت کې دې نفل وکي دا نفل به د نورو میاشتو د فرض برابر دا استاد سوای چې دا د عظمت او د برکت میاشتو کنه نه دی وجه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل شهر عظیم مبارک دا عزتمند دا برکت ناک میاشت و هو شهر الصبر او دا د صبر میاشت پدې کې انسان چې څنګه د خوراک سکاک نه د خواهشاتو نه د ګناهونو نه ځان صبر کړي د قرنګي چې کم دی دا میاشت صبر میاشت دی کې بده د هر یو سیز نه دی صبر پزان کې پیدا کړي د صبر ماده بده پزان کې پیدا کړي دی با صابری د ته کچا یو خبره شی وو پر دی و پای کې جګړې نه کوي په دې میاشت کې زمنګ د پښتنو خاص کر بیا ته شو جګړو تکار ویلې زکا چې بیا رمضان میاشت او روزه دا ګناګار شي وی روزه دا روزه ساتو حالان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی نا دا صبر میاشتا دی کی بس صبر کی چې صبر دی ونکړو خو بیا خوستا عبادت کامل نشو او بیا فرمایل و صبر ثوابه الجنه
د صبر بدله چې دا جنت دی. څومره عظیمه خبره نبی علیہ الصلوۃ والسلام وکړه چې سړی صبر وکړي په دې میاش کې. هم هر قسمه صبر، د صبر اقسام موږ مخکې بل حدیث کې ویلي دي، تاسو بیا هلته دا کتلی شئ چې په صبر کې یو صبر چې کوم دی نو هغه صبر علی الطاعات دی. په عباداتو کې سختی برداشت کول، مشقت برداشت کول، تکلیف برداشت کول او په هغې باندې صبر کول چې صبر علی الطاعات دی. نو په دې روژه کې چې کوم صبر سړی کوي دا په هغه صبر علی الطاعات کې راځي. دی به هر قسمه صبر به کوي. که تا سره چا جګړه کوله، بل حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي نو ته به ورته جواب کې شوې انی صائم، زه روژه دار یم، زما روژه ده، زه تا سره جنگ جګړه یا کنزل وینا دا نشم کولی ځکه چې زه منع کړی شوی یم، زما روژه ده. یوازې روژه د خوراک سکاک نه نه چې مونږ خوراک سکاک بند کړو مونږ وایو بس دا روژه ده، بلکې روژه به په هر لحاظ سره او په هر شرایطو سره برابري نو اله به دا روژه وي. نو په هغې کې یو دا هم دی چې ته پکې نه کنزل وکړې، نه پکې غیبت وکړې، نه پکې چا سره جنگ جګړه وکړي، او که تا سره یو سړی کوي نو انی صائم، زه روژه دار یم، مانه پلاش. او بیا وفرمایل و شهر المواسات، او دا میاشت د غمخواری ده، د غربا او مسکینانو سره غمخواری کول، دا غوی حصه کول، دا غوی خبرداری اغستل چې د دوی د روژه ماتي سشته که نشته، په گاون کې غریب دی دا غ خیال ساتل دي چې دی به پښمنی کې سکی، د دې ټولو سیزونو خیال ساتل دا لازم دي، دا پکار. و شهر یزاد فیه رزق المؤمن، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې خطبه کې دا عمل وسل چې په دې میاش کې د مؤمن رزق زیاتولې شي، زیات بڑا وخلې شي. من فطر فیه صائما، چا چې روزه ماته وکړو په دې میاش کې په یو روزه دار باندې، کان له مغفرة، دا به د دې لپاره د بخشش یو سبب وګرځي، ځکه چې روژه ده نو د ټولو روژه ده، د ټولو خلکو روژه ده. نو چې په یو غریب سړي باندې چا یو روژه ماته وکړلو، دا به د ده لپاره د بخشش او د مغفرت یو سبب وګرځي. وعتق رقبته من النار، او د جهنم او د اور نه به د خلاصي او ذریعه او سبب وګرځي. وکان له مثل اجره، او وی به د ده لپاره په شان د اجر د دغه روژه دار، چا چې روژه نیولې ده او تا به روژه ماته وکړلو، نو د دغه روژه دار چې څومره ثواب دی او کومره ثواب به الله تعالی په دې باندې درکوي چې تا دغه د روژه ماتي خیال وساتلو په هغه د روژه ماته کړل. من غیر این قص من اجره شیء، بغیر د دې خبرې نه چې د دې روزدار د ثواب نه دي کمې وشي، د روزدار خپل ثواب په خپل ځای برابر دی، هغه هیڅ کمې نشته، خو چې تا به روزه ماته کړل نو د دې روزدار د اجر او ثواب به تاته ملایوي، دا غو د ثواب نه پکې کمې رانه. د دې جملې مقصد دا دی من غیر این قص من اجره شیء. قلنا، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی منگو ویلی یا رسول اللہ، اید اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لیس کلنا، نشت دے پا منگ طولو کی داسی یو کس چی منگ پچا رو جماعت کو یجد چی بیامومی ما نفتر به السائم، حق سیز چی دے افطارو کی پدی سرا اسائم په یو روزه دار باندې. څنګه تاسو فرمایل چې د روزه دار باندې چا جماعت وکړلو نو د روزه دار ثواب کې کمیرا نه غو، چا چې په روزه جماعت وکړو هغه د ثواب چې کم دی دا د روزه دارو نه ثواب ته ملي وکړو، نو دا اجر به موږ د څنګه ملایويږي، موږ خو چې کم دی نو موږ کې داسې کس نشته دی چې هغه دومره مالدار صاحب مال او نصاب چې هغه
په خلکو باندې روژه ماتې کړي، د روژې غم یې وکړي، روژه ماته ولا تیار کړي، د هغې انتظام وکړي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل يعطي الله هذا الثواب، وركي الله تعالى دا ثواب، دا چکم ثواب ما ذکر کلو حکم سیز مان دین، دا الله تعالى وركي من حق چاہتا فطر صائما چی افطار وکلو پيو روزدار باندي على مسقط لبن په یو ګټ لسی او په یو باندې دې جملې ته وګورئ. د نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې حدیث او د دې جملې مقصد دا دی چې ضروری خبره نه ده چې تری خامخا اغل چې کوم دینو ګډان او چرغان راوړي او په هغه باندې ته روزه ماته او کې پدې سره نو تا ته بګیدا اجر نه ملایويږي، نه بلکې ستا د وس پورې منحصره ده چې ستا وس څومره دی، ستا څومره توفیق لرلی شي هغه باندې منحصره ده. چې ته نشي کولی دغه نو په روژه دار باندې یو ګوټ لسی یا یو ګوټ پی خوڅکلی شي که نه، او تمرتین یا بی یو قجوره خو خوړلی شي که نه، او شربت من ماء یا بی اوبه خوڅکولی شي که نه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چې دا ضروری خبره نه ده بلکې یو ګټ پي پاغه باندې اوسکا، پاغه باندې یو قجور اوخرا، پاغه باندې چې کم دین او صفا خستو بو اوسکا، تا تبا د اجر نه ملو شي. و من اشبع صائما او چا چې په مړخېټه پچا باندې خوراک اوسکا اوکړلو نو سقاه الله من حوضه، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل سکاک بپد باندیو کی، سکول بپد باندیو کی اللہ رب العزت من حوزی زماد حوزنا کم تا چه حوزی کوثر ویدشی. شربتن دا سسکل لا یزم او چی دی با ہیس کل تگی نشی حتی تردی پور ید خلو الجنہ چی دی با جنت تا داخل شی. وهو شهرن او دا میاس چی دا اوله رحمتن اولنی عشرا اولنی حسا دا د دې رحمت دی، و اوسطه مغفرت دویمه حصہ درمیانه منځنۍ حصہ چې کوم ده یعنی دویمه عشره دای مغفرت دی. په اولنۍ عشره کې د الله تعالی رحمت چې کوم دی نو هغه عام شوی، په دې وجه باندې هر سړی ته الله رب العزت دا روزم اسانه کړی او روزه باندې د شروع کړی، او په دویمه کې تته بخشش او مغفرت نصیب شي. واخره عتق من النار او اخرنی عشره چې دا نو دایدو د جهنم او د اور نه د خلاصي دا. ومن خفف عن مملوکه او هغه څوک چې سپک کړلو کم کړلو بوج عن مملوکه د خپل غلام یا د وینځنا یا د خپل نوکر نه چې د نن سبا غلام او وینځ نشتا خو نوکران دي د خلکو نو چې د خپل نوکر نه هغه کار کم کړلو بوج یې کم کړلو د دې وجې نه چې د روژه ده. مخکې څومره کار کوو اوس دې خیر دی کم وکړي، مخکې به چې کم دی نو مازیګر چوټي کوله اوس دې ماسپخین وکړي، یا دې مازیګر چوټي وکړي خو چې کم کار او کم څومره کار د ناغېسته کېدو هغه وته کم کړو. فيه په دې روژه کې غفر الله له نو الله تعالی بدته بخشو کی دته وبخنو کی. واعتقه من النار او دو جهنم نبه خلاص کی دور نبه خلاص کی دا کار چې چا پخپل نوکر او غلام باندې بوج کم پرو اسانتی پیرا وصل له روزي په وجه باندې، ځکه چې روزه د الله عبادت دی واغه کی او د دې وجه نو سره ته چې کم دی احسان وکي چې دا غنا کار کم کی چې هغه ته روزه ګرانه نشي وسان نشي ورته نو الله رب العزت په داغي په بدل کې دی انسان ته بخشش مو کی او د جهنم د اور نه به خلاص کی. عزت مندو دا خطبه نبی علیه الصلاۃ والسلام د روزي په باره کې د شعبان په اخیرنۍ ورځ باندې ولوستله، او په دې کې د رمضان
هغه سيزونه ذکر کړل کوم چې د رمضان سره تعلق لري او په مختصر او مختصرو الفاظو کې یو ډیر لوی سیز مونږ ته وښودلو چې هغه ټول په دې حدیث کې مونږ واورېدلو. نو دا د دې میاشت سره د تعلق دی او دا په کار هم دا یوازې حضرت سلمان فارسی رضی الله یادغه صحابو ته نه بلکې دا زمونږ د ټولو دپاره دي. نو په کار دا دی چې په دې حدیث کې مونږ څومره څه واورېدل چې د دې رمضان سره د هغې تعلق دی هغه ټول مونږ خپل کړو او هغه ټول مونږ وکړو. که نوافل دي نو د فرضو بدله لري، په کار دا دی چې هغه مونږ زیات وکړو. که فرض دی هغه د اویو فرضو بدله لري، په کار دا دی چې مونږ نه پکې فرض مس نشي. او دغه رنګ چې کوم دی د غریبانو خیال پکې وساتو، دغه رنګ چې کوم دی نو په خپلو نوکرانو خادمانو باندې بوج کم کو، اسانتیا پی راولو، دا ټول سیزونه چې کوم دی او هغه شپه پکې تلاش کو چې کومه د زرو میاشتو نه بهتره ده چې لیلة القدر ورته ویلی شي. دا ټول سیزونه دا د ثواب او د اجرونو یو ذخیره ده. نو په کار دا دی چې دا مونږ خپل کو. اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.